په داسې حال کې چې په افغانستان کې طالبانو د کوکنارو د کرلو او د غې د پیداوار د ختمولو شمنه کړې وه، خو د غې باوجود د هلمند ولایت په نیس بازار کې کروندګرو په کاچاکبرانو اپینو خرڅولو ته دوام ورکړی دی. د روانې میاشتې په لومړیو ورځو کې د طالبانو چارواکو د کوکنارو په کرلو د بندیز عملي کولو لپاره هلې ځلې پیل کړې چې دا شان له هېواده اپین او هیروین ختم کړي، خو دا اقدام په موسی کلا ښار کې په سمه توګه نه دی عملي شوی. ویل کېږي چې کروندګر یو کیلو اپین د شپږو زرو نه تر لسو زرو افغانیو پورې خرڅوي. د ملګرو ملتونو د منشیاتو جرمونو مخنیوي ادارې په یو رپورټ کې ویلي چې په افغانستان کې تر ټولو زیات کوکنار په هلمند ولایت کې کیږي چې د ټول هیواد په کچه 2.5% جوړیږي. ملګرو ملتونو ویلي چې په افغانستان کې په 2021 کال کې په 4,38,000 اکړ ځمکه کوکنار کرل شوي وو چې تر 6.5 ټنه هیروینو جوړولو لپاره کافي اپین کړي وو.